د غفلت په خوب اوده دې مړ شي پښتو سترګو کې ړاند دې مړ شي که یو کېدل ناممکن وي نو زما په خیال ټول پښتانه دې مړ شي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه د دغې پښتنو راټولو شو پښتنو دغه پروګرام چې چا را جوړ کړی د هغې ځوانانو هم مننه چې تاسو له دومره ښایسته پروګرام را جوړ کړو او دا ښکلې ښکلې مشران یې درله په دې توره شپه کې را وغوښته او بلا د خوان او بلا بامانې خبرې مې ترې واورېدې خبرې ما له ډېرې راځي نه نیازک خان را د مخې د ناستې دی خاندي نو شعرونه درته ویم او بیا به ځو د خیره شپه ده د خیبر پریدي شعر دی زما په خیال چې شپه پخه شوه واده کړي کور ته لاړه او د لونډو خو بس کور دی په حجره کې نو شعرونه درته ویم چا په حکم کېناسته پاسېده ما نه به داسې زندګي ونه شي د چا په حکم کېناسته پاسېده ما نه به داسې زندګي ونه شي د بني ادمو دې په کار شي سړی خو د بنده دې بندګي ونه شي بې ادبي د مندر ځکه نه کوم چې د جومات بې حرمتي ونه شي بې ادبي د مندر ځکه نه کوم چې د جومات بې حرمتي ونه شي او په سیل وزمه د یارانو سره پرېږده و نن دې مزدوري ونه شي. کاروبار د کپنونو په وروج دی جنازې دې خلک وړي راوړي سړیا کاروبار د کپنونو په وروج دی جنازې دې خلک کوړي راوړي سړیا په خوبونو باندې مړه په خوب ماړه شه د ودو هغه کټي راوړي سړیا زمرودې په بدل کې درنه یوړه څوک چې دلته توغندي راوړي سړیا څنګه خبر زما د زړه نه نه یې ولې نو ته پکې دننه نه یې څنګه خبر زما د زړه نه نه یې ولې نو ته پکې دننه نه یې ځکه په رنګ د ګلاب ګل نه یمه ته هم په قد د چینار ونه نه یې خلکه زړه دې د سکې نه جوړ دی خلکه ته په چا غمجنه نه یې غم به وجلې وې نازکې جینه یې غم به وجلې وې نازکې جینه یې شکر وباسه چې مینه نه یې دا پېښور خپل دویم کور وګڼه دا پېښور خپل دویم کور وګڼه افغان وروره بې وطنه نه یې د ژمي یخه شپه وه نری باران ورېدو موبایل وټنګېدو ما له هم خوب نه راتلو بس جوړ عوامې غستو چې مې سلام ور واچو ویل یې ته لا ویښې ویل مې چې جناب څوک ویل یې ما نه پېژنې ته منیرجان یې که نه بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېد او بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواخیست پکې د هغې شمېرې نه یو پیغام راغلی و پکې لیکلي وو چې بې له تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی او جانانه غم دې مسلمان دی ما د ملا د بانګ نه مخکې پاسوي الله خو دې د هر چا د نظر نه راګزار کا او الله دې د دې پورې غره د سر نه راګزار کا دا ځینې ځینې خلک په ژوندي اوسې زره به د اوسپنې لیتکۍ پسې د لمر نه راګزار کا د خوبه یم باران وخلی یاره په خیر راغلی ځان سن وخه څو څاڅکي د صادره نه راګزار کا زمونږه خو یو دوه ورځې پښتو وي رقیب جانه زمونږه تعلقات ډېرې مودې له نه ورانېږي او زما خو په یو چا پسې زړه دوه سوه ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بدخۍ له نه ورانېږي راځئ چې زور یې وګورم چې څومره زورور دي او رامخکې شئ د چا چا په سرونو کې چخکر دي راځئ چې زور یې وګورم چې څومره زورور دي رامخکې شئ د چا چا په سرونو کې چخکر دي د پیښې نه د چا خبره تیښته چرته کېږي زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک ځناور دي چې ماتې کوي هغه مرغۍ سرې مخو کې ګرځي د چتی څه مخوکه ده د چتی څه وزر دي او دا ټول خلک په ما منافقت زده کول غواړي دا ټول خلک زمانه په رښتیا او مرور دي په سترګو کې مې پټ لکه نظر ګرځولې اوچت مې په اوږو لکه څادر ګرځولې خفه نه شئ خو اوس در باندې سر ګرځوم یاره که یاد دې شي یو وخت کې مې په سر ګرځولې ډېره مننه.